बनाना नैनो बनाना په دې باندې هر څوک ویډیو جوړوي چې دا یو نوې ټول راغلی او دې په مارکیټ کې بالکل اور لګولې دي نو آیا دا نینو بنانا څنګه ټول دی او د څنګه کار کوي تاسو ته منن په دې باندې ویډیو راوړی دا لکه څنګه چې تاسو پته ده په مارکیټ کې اي اي داسې بلها ټولز راځي چې هغه زموږ په دې نوي چې کوم اي ریولوشن روان دی د دې حصہ جوړیږي او تاسو ته هم په کار ده چې تاسو دا زده کړئ د نزان خبر کړئ نو دې لوجه په هر چا په دې باندې ویډیوګانې جوړولې ما هم دا اهم وګڼل چې تاسو په دې باندې ویډیو جوړ کما چې د موږ څنګه کار اخستلای شو د گرافیک ډیزاینر هم چې کوم کار دی هغه ډیر زیات سنول شي دا نه چې تاسو گرافیک ډیزاینینګ کار به ریپلیس کینا تاسو چې کوم گرافیک ډیزاینر تاسو د دا ټول چې کوم دی اډ کولای شي په خپل گرافیک ډیزاینینګ فیلډ کې او د نه تاسو هیلپ اخستلای شي او د سره تاسو ځان د پر خپل پروجیکټ ته راولای شي او ځان د پر تاسو مکمل په دې باندې ډیزاینینګ کار کولای شي تاسو کوم اهم ټاسک دی هغه د نینو بنانا پورا کولای شي نو راځي چې نن وګورو چې دا نینو بنانا څنګه ټول دی او د څنګه کار کوي او د استعمال څه دی راځي چې وای ګورو چې دا به موږ څنګه یوز کوو نو ګرانو پښتنو د دې لپاره ټول نول راشي تاسو خپل ګوګل کروم ته بیا به تاسو په دې ځای کې سرچ کړئ جیمینای تاسو په دې اولنی ویب سټ باندې کلیک کړئ او په دې ځای کې تاسو تخکاری تاسو په دې ځای کې دا چې کوم د دې نیو ټولز راغلي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او دې ځای کې ټول باندې تاسو کلیک کړئ تاسو ته میلاو شي دې ځای کې کریټ ایمیجز صحیح شو دا بنانا تاسو ته ایمیج د دې غنشان ښکاری صحیح شو هغه باندې تاسو سمپل کلیک واخلئ بیا په دې ځای کې پلس باندې تاسو کلیک کړئ اپلوډ باندې تاسو کلیک کړئ او سمپل دې ځای کې موږ سب پروډکټ ایمیج ډاونلوډ کړی دا موږ د پینټرست نه ډاونلوډ کړی دی کریډټ ګوز ټو پینټرست نو دا ډول پکچر مور ته اپلوډ کو په دې ځای کې موږ سره یو چې کوم دی ډراپ شیپینګ نوم باندې صحیح شو او دې ځای کې بل ډاونلوډ ډاٹ جی اف په نوم باندې صحیح شو دا شان بیا هم موږ لګورو چې آیا دا موږ سره په سنوم باندې دې ځای کې دا ما د پینټرست نه ډاونلوډ کړی صحیح شو تاسو ایزیلی پینټرست نه ډاونلوډ کولای شئ ډېر ښکلی ویب سایټ دی د ای پم د دې میلاویږي صحیح شو دا تخکاری په دې ځای کې مور ته ولیکلو چې میک اپ پروفیشنل پوسټر ډیزاین تاسو چې څومره پرومپټ ښکلی وي د عمره تاسو ته پکچر ښه میلاویږي of the GPG with download.jf and another image is for hint مطلب دا ما هند د پر در کو چې دینه ته اندازه واخله او دینه ایډیا واخله ټیک شو اوس ګوره میک ا ریئلیسټک پوسټر لایک دیس مطلب چې دیونه ماته خپل پوسټر جوړ کړه لکه څنګه چې ما د بل هند د بردر کو صحیح شو نو تاسو چې څومره پروم خپل ورکوي نو دا بوس مونږ ته د عمر چې کم دی خپل طریقې سره مونږ ته پکچر راکې ګوره ما صرف د بوټ دغه چې کم پکچر دی دا ورته اپلوډ کو بل می هند ورکو دا تاسو ښکاری چې هغه شان پوسټر مونږ ته په یو منټ کې تیار کو د څومره چې کم ټایم ما خسرې دا ما فاست کړه نه لسی شو دغه شان نو تاسو ته پیله دا خایم د زموږ اولنې پوسټر وسې شو او دغه شان په دې باندې ځکلیک کوم دا تاسو ته اوپن کوم نو دا تمره خپل طریقې سره موږ ته دا پوسټر ډیزاین کو صحیح شو دغه شان تاسو نور هم خایمه دا یا سٹارټ ته دي صحیح دا ډیر چې کم دی یو هیوی ټول دی او تاسو ډیر خپل کار درکې او ان فیوچر دا داسې هم کولای شي چې دا تاسو انیمیټ کې مطلب اډوبي افټر افیکټ چې کم کار دی هم تاسو د نه خستل شي خو فلحال د دې چې کم استعمال دی موږ بل طرز یو بل جوړو صحیح شو په دې ځای کې ما سره د دې واچ چې کم دی یو پی ان جی ته یو پوسټر دی دا مې سمپل په دې ځای کې دواړه سره کو کنټرول سره او دا مې اوپن کړو صحیح شو بیا به دا څه وکم چې د دې نوم به تاسو یاد ساتئ او د ته ما یو پرومپټ ولیکلو صحیح شو چې میک ا پوسټر of the smart watch which I uploaded and also I have add a hand poster just add my normal picture watch picture and that مطلب چې دا مونږ ته هم دومره انګلیش نه راځي صحیح شو مطلب زما د چې کوم پی ان جی پکچر دی نه ماته یو واچ پوسټر جوړ کړ چې کوم ما درکړم تاسو تخکاری چې د طریقې سره مونږ ته خپل پوسټر راکړو دا چې کوم پکچر دی د ما ورته ورکړو صحیح شو اوس دغه پکچر یې غلطه اډ کړی صحیح شو اولنی پوسټر کې تاسو تخکاری دا پکچر مونږ سره صحیح شو د سمارټ واچ نو اس کدی کې تاسو وګورئ هغه چې کوم ریډ هغه ول د صحیح شو هغه مونږ ته پدې کې اډ کړو نو دا ډیره خولي او اسانه طریقه تاسو تخکاری د طریقې سره تاسو پدې کې چې کوم دی دا ایزیلی دا چینجز کولای شي نور چې کوم دی شاپ نو یا د ویب سټ نوم یا هغه سیم ټو سیم هغه شان پرې خپل صحیح شو نو دا چې تاسو ایزیلی په یو منټ کې ځان ته پوسټر ته راولئ شي بیا زرا زما تاسو ته خایمه چې پینټرست هم تاسو څنګه دا ډاونلوډ کوئ صحیح تاسو پینټرست راشي په دې ځای کې ما سره ډاونلوډ کړی تاسو ته خایمه پروډکټ پوسټر مې دې ځای کې سرچ کو صحیح شو نو پروډکټ پوسټر کې اوس ما سره بلها پکچر راغلی دینه په یو ډاونلوډ کوم صحیح شو د بری موږ د پرفیوم یا د بل سی یو پکچر جوړ کو تاسو ځخه خایمه دا ډېر انټرېسټینګ کہانی ده تاسو زده کوئ تاسو ته
هر څه کلیر کیږي. نو ګوره په دې ځای کې ما دا یو پکچر را ډاونلوډ کو صحیح شو. بل نور پکچر مې ولیدلو هند د پاره مطلب یو ایډیا ماته ملاو شي چې آیا زه بس څنګه پکچر خپل تیاروم چې کوم خپل گو پرفیوم د پاره ما صرف دا را ډاونلوډ کو یا چې کوم دې پدې کې مونږ یو بل بوتل ایمیج دی هغه به مونږ ایډ کو. نو ګوره په دې ځای کې زه بیا ډاونلوډ ته راځم او په دې ځای کې ما سره یو بل دا پکچر دی صحیح شو د بوتل دا هم ما چې کوم دی ایزیلی دا غنه خاصه دی د پینټرست نه صحیح شو. دا دواړه مې ورته اپلوډ کو. په دې ځای کې زه ورته پرومپټ لیکم چې میک ا پوسټر اف د سیکنډ پکچر just add my product picture on the hint picture. Also make highlight in shadow. صحیح شو مطلب highlight of shadow same as it is ورته پریک دا and blend it correctly صحیح شو. نو دا پرومپټ چې کله تاسو خپل ورکوي تاسو پکچر هم خپل درکې ګوره په یو منټ کې دنه دا موږ تاسو مر خپل پکچر جوړوي. نو دا تاسو لیدلی شئ چې دا پروسس د مکمل شو. دا تاسو تخکاری چې څومره خپل طریقې سره د هغه زما پکچر د پروډکټ پکچر چې کم دی هغه دومره خپل اډ کړو. بیا مې ورته وګوره په دې کې به ویل چې اډ نیم اون دا بوتل. سو یو شو بوتل BOTTLE بوتل بوتل اف د دې کې مونږ ورته ورکو چې بیوټي پرو صحیح شو. بیوټي پرو نو مونږ اگزامپل د پر اخلو بیوټي پرو. نو تاسو ته په دې ځای کې دا بلک پروسس وکړي صحیح شو. تاسو ته خایمه چې آیا دا زموږ اولنې اوسې شو چې اولنې مونږ ته جوړ کو په دې باندې نوم نشته دا مونږ را ډاونلوډ کو. نو دا شان ز بیا راځم صحیح شو ګورو چې زموږ د نوې جوړ کو کنه تاسو ته کاری چې د دې کې زموږ هغه نیو چې کم نیمو په دې بوتل باندې هغه میټ کړو او دا شان مونږ یو بل ترازو یو بل چیک کو دا خو بالکل امیزینګ. مونږ راځو سمپل دا پرفیوم یو PNG پکچر دې مونږ سره دا مې ډاونلوډ کو. میک ان اټریکټیو pic of this product background should be purple gradient and also add some smell splashes and the text should be bold. Montserrat the font num this is Montserrat black font of perfume मतलब the perfume पर make a creative poster सही शो. دا مې ورته ولیکلو. نو ګوره صرف پکچر مې ورکو دې ځل مې هند لپاره هیڅ هم ورنه کو صرف ورته ویل چې د پروډکټ نه ماته یو پکچر جوړ کړو یو پوسټر جوړ کړو یو خپل شان دي صحیح شو او سپلیشز وغیرہ په دې کې اډ کنه اوس ګورو چې دا څنګه جوړیږي. نو تاسو به چې څومره د سره اکټیو وي نو عمره به تاسو د خپل کار درکې او تاسو چې څوک وي دی باندې تاسو خلکو ته لوګو جوړول شي تمنیل جوړول شي. تمنیل تاسو ایک اور نظر کې پاره کې بلک تاسو چینجز کوي په تمنیل ایډیټینګ به تاسو کوي صحیح شو یا په پکسل لیب چې کوم دی یا فوټوشاپ دی کې بلک تاسو ایډیټینګ کوي ځکه چې دغه سایز وغیرہ کوریکټ نظر کوي. دا شان پوسټر ز تاسو ته خایم د تاسو وګورئ څومره امیزینګ دی او څومره ښکلی دی. پرفیوم نیم ورته ورکو او دغه شان چې کوم دی دغه بیکګراوند دی ګریډینټ بیکګراوند جوړ کو صحیح شو او سیم اټ از دا چې کوم دی بلند کړو لکه هیڅ پته نه لګي چې دا په AI باندې جوړ شوی دی. دا چې تاسو فوټوشاپ کې جوړوي دا تاسو نه 40 منټ یا نیمه غنټه تاسو نه اخلي صحیح شو. بیا دا تاسو ښکاري دا زموږ فائنل ریزلټ ته دا ولنه دا دویم صحیح شو او دا وګورئ تاسو. نو امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ وي. دا شان نور خپل ویډیوګانو پر دا چینل سبسکرایب کړئ او نور زموږ د فوټوشاپ ویډیوګانې هم پرتی دي هغه هم تاسو لیدلی شئ. د الله پامان.